بعض مرگرو تا پیغمبر علیہ السلام اجازتو کو ہجرت اوکے حبشو تخلق لال ہجرت اوکو مدینے منوری تا ہجرت اوشو پدی دیار لسم کال بنی مکہ مکرمہ کی دا قریشی او کونسل حالو جدا تمام عربو او دا مکی مکرمی اہم مسئلے با پاغے کی فیصلہ کی دلی دغی کونسل حال کی او میٹنگ رہو بللی شو ابو جہل او دا غمر کرو را بللی او میٹنگ او پاغے کی دا پیغمبر علیہ السلام خلاف مشورہ کی دلی ابو جہل او داغا پشانت نور مرگری دار الندوہ کی راجہ مشو پس پسے شورو شلی وی پا دار الندوہ دننا شورو دی بیا مصلحتنا پشیبو شیبو وریگی دا اللہ پی لانتنا پس پسے دیو تر بلا پٹ پٹ کاندی تپوسنا ٹولو سریستر گی نیولی ہم لقہر روان مخونا پس خبر ده هو بلی یاد لات یاد منات تی اسماز ما که خود پخول دی خاموش وارا کائنات تی پس پسه شروع دی میتنگ رو بلنی شو نبیا یو خبیس پاسی ده اوی منگ دیر پار راگستی شویو جده اسلام سیلابی زور دیو ده مخیتا بند اچول غواری نخپل خپل تجویزو نبیش که نیو خبیصو اغا خپل تجویز پیش کو چی پیغمبر علیہ السلام با پا او خبان اترو او او خبو شلو چی کم طرف تلالنو بس لالا منگ بت اخلاص شو نم نشان بے پاتی نشی دی میٹنگ کے ابلیس پا خپل راغلے دا شیخ نجدی پا شکل کے دا نجد دا علاقے او بڑا پا شکل کے راغلے ویدا بودا چونو دووی ویستا دا تجویز غلط تے باران کینا پوخا بے اترے دیکھو ببل رخت لار چلی رے خوگے خوگے خبری کئی او دا غی علاقے خلق بزان بانے مین کی لخکر با تیار کیو دا بسے براشی برابر با دیکی ویستا تجویز خون دے بیا بل خبیس پاسے دو اغوی زمان تجویز داره چی پیو کمره که بی بند کو خوراک سکاک باولا نور کو او دا غین پس دلوگ تنده با مرشی منگ با تخلاص شو وی شیخ نجدی دا پاسه دا او دا تاوی چی وی ما شما تا خلا دا مور پیروی تا پس پویگه چی پا کوتا که بی بند کو بنو حاشم قبیله برا شو دا کوتا با دلی وڑی که اخپل سره با تیو باسی او تاسو بم برابر کی دا کار نکی گی دین پس ابو جہل پاسے دو دا ابو جہل وی زمان تجویز ہو رہے وی منگ دوارو قبیلونا وابخلو یو یو سردار پغیرت بطور واخلو محمد بکلو حسار چی سہر منزد پارا دوی دا کور را بہرشی منگ بحلک رو اربان دے لجندن بلاس پسرشی ٹوڑ پترو بے ٹکڑی کو شتر عمر بت اخلاص قبیل بنو حاشم با رستوگ دی پچا چالاس نو خون بہا باور لور کو منگ با شتر بے ویسواس نو ما پا دے خبر کرے فکر دیر دی کزو پاس ابو جہل خپل تجویز پیش کو شیخ نجدی ابلیس پاسے دا افرین پی ہوئے ویزا مازو یا ظلمی زوانی خود دماغ لرے تزوڑو بس پدغ اتفاق دے زہم یا مور تجوڑو نو تورا مال رہم راکے چکرم زلور باندے سوڑو او دا مازو نا دا جندن یم ددد پلاس نا چوڑو وار اکرل دس خطنا روز اکرلا مقرر پفلانے روز گی رہو با محمد خیر البشر دا تجویز ابلیس پاس کو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک اطلاع ورکوی محبوبا کافر و مشورک کردو بیگال استاپا قربان حالا
نو تو سره ابو بکر صدیق روان شه، هجرت مدینه منوره ته وکړه. اول د ابو بکر صدیق نوم نو راغلی، پیغمبر علیه السلام ته وی هجرت وکړه. الله ته پیغمبر علیه السلام سوال وکړه، اله العالمین څوک د ځان سره کوي؟ وی ابو بکر د ځان سره کوي. ابو بکر صدیق مخکې نه ځان لا دوه اوخې ساتلی وې، هغې له د کیکر پاڼې به یې ورکولې، په هغې باندې به یې ساتلې. پیغمبر علیه السلام راغی ابو بکر صدیق ته اطلاع ورکوې، الله راته حکم وکړ روانېږو به. ویې د الله محبوبه دوه اوخې مې ساتلي، یو ستا شوه یو زما شوه. پیغمبر علیه السلام وی اسې نه اخلمه، پیسې به در کوم د یوې اوخې، ځکه دا د هجرت سفر دی، چې دې کوم اجر او ثواب دی، نو دا زه په خپلو پیسو دا ثواب ګټمه. نو پیغمبر علیه السلام چې وی اسې نهاله، نو ابو بکر صدیق خو د پیغمبر علیه السلام د خوشحالولو کار کوي، وی چې ته په دې خوشحالېږې، بس ټیک شو، په پیسو یې واخله. بیا په هغې باندې پیغمبر علیه السلام درې شپې غار ثور کې تیرې کړې دي. غار ثور نه په څلورمه شپه غلام راغی او دا اوښې راوستلې، او پیغمبر علیه السلام بیا مدینې منورې ته هجرت کړی دی. اوس په دغې غار کې پیغمبر علیه السلام چې د شپې د کوره ته نه په خپل بستره باندې علی رضی الله تعالی عنه سملو، او د مکې مکرمې د کافرانو امانتونه ورله ورکړل. وی دا به سبا له دا خلک به تا اونیسي، یریږه ما، لږ سات به دې گرفتار کړي او بیا به تا پرېږدي، نو ته به د مکې د خلکو امانتونه ورکړې، نو بیا ما پسې راځه. او په خپله داسې لږه خوره یې راواغېشتله، خوره شګه هغه دم کړله، شاهت الوجوه دا سورت یاسین اولنی آیاتونه د اولستل، خوره دم کړه او د کوره راووته. دغه وخت کې وی ابو جهل چیرې نو مرګرو سره داسې خندا خوندي کوي، او محمد وی چې یا زما تابعدار شئ کنی زما د مرګرو د لاسه به ټوکړه ټوکړه شئ، زما تابعدار شئ د عربو د عمجامو بادشاهان به شئ، او که زما تابعداري نه کوئ نو زما د مرګرو د لاسه به تاسو قتل شئ. وی دی خندل چې ده ته ګوره دی لا دا خبرې کوي، موږ نن راغلي نن به فیصله کو قتلو یې. دیکھ پیغمبر علیہ السلام روته او ام دغه قسم ویلی دي چې زما تابعدار شه د عرب او د عجم بادشاهان بشه، او که زما تابعداري نه کوي زما د مرګرو د لاسه به قتلېږي. دا شې ویلی دي، او په سر یې ول خوره واچولې او روان شوتي. دوی اډو اونلی ده. یو روایت کې داسې، بل روایت کې دي چې دوی دغه ذات کې خوب ورغې. ابلیس چې چره خوب نه لیکلو، په دغه شپه باندې هغه مسخر راټي والی او سترګې پټې کړ، خر خر یې کول. وی پیغمبر علیہ السلام ول په سرونو خوره واچول. لا دوی بیا دی سوخ پس یو کس راغی، وی هلکو څه ته ناست یې؟ وی پیغمبر علیه السلام ته ناست یو، د کوره به اوس روځي، سهار مانځله به روځي، موږ به پرې حمله کړو. وی هغه خو وختي لاړه، تاسو لهیې په سر خورې واچولې، د نه لاړه ما ولیده چې لاړه. وی که نه یې په سر لاس وی چې په سر لاس و پرېشنې سر کې خورې پرتې وي. سهار رڼای ولګېدله، پیغمبر علیه السلام خو د کوره راونه وته، نو دوی داسې د لرې لرې نه کتل، نو په کور کې کټ کې څوک پراته دي. وی لا کټ کې پروت دی، دیکھ علی رضی اللہ تعالی عنہ په اړه وی دا اوریدل اوریدل دا د پیغمبر علیہ السلام نه دی، بل څوک پروت دی. وی دا عربو د جاهلانو دا طریقه و چې دا چاکور ته بے تپوس نه ورتلل، کلی په دیوال اوریدل سګران کار خونو. خدا یو تهذیب و پاغي کې چې دا چاکور ته بے تپوس نه ورتلل. بیا آوازونه وشو، علی رضی اللہ تعالی عنہ را پاسید روته. وی محمد څه شو؟ وی ما ته هېڅ پته نه لګي، ځکه دغه وخت کې هغه ته په رښتیا پته نه لګي چې کوم ځای به وي. لږ ساعت یې نیولو کعبې خوا ته بوته، تپوس پوښتنې ته نه وکړې، بیا پرېښې دی. نو پیغمبر علیه السلام په دغې شپه باندې غار ته ورسېده. نو چې غار ته ورسېده، په دې غار کې د ورتلو یوه لار ده. د پیغمبر علیه السلام په وخت کې په دغې غار کې د ورتلو یوه لار وه، او دا لار داسې وه چې دې ته په ولاړې بنده نه شو ورتلی. بنده چې ورننوته نو به کېناسته، نو خپې به یې وغځولې، نو په خوېدو به پکې ورننوته په دې غار کې. اوس په دغې غار کې درې لارې دي.
داسې یو نالې لختې غوندې جوړ شوې دی، په هغې کې خلک په قطار ولاړ وي، ښه په اسانه په هغې کې ورننوځي او بل اړخ ته بیا وځي، ټیټ شي نو وځي. دغه دوه لارې د پیغمبر علیه السلام د تلو د راتلو لارې نه دي، اړخ ته بله لار ده چې هلته بنده کینی خپې به وغځوي غار کې به ورښکته کي ورپسې به ور اخوېږي. دغه لار د پیغمبر علیه السلام ده، خو هغه لار خلکو پرېښده، په هغې څوک نه ورځي. او دې بل اړخ ته قطار جوړ کړی و، د یو بل نه مخکې کېږي او پښتانه پکې جنګ جګړه هم کوي، پنجابیان هم کوي، پکې یو بل سره ټیل ټار شروع شي، یو وایي زه مخکې ورځم او بل وایي زه مخکې ورځم. په دې کې مونځ کول لازمي نه دي، خو چې حاجیان لاړ شي نو پکې مونځ هم کوي. دغه ځای ته دا د حج په احکامو کې نه دي، خو د الله محبوب پکې وخت تېر کړی نو متي وایي چې زه هم داسې ووینم. نور دا د حج احکامو کې نه دي، دې کې دا مونځ کول دا هم څه ضروري نه دي، که دې پکې وکړلو مو که دې ونه کړلو. زه خپله دغه ځای ته ورغلم، قطار داسې جوړو په هغې کې ټیل ټال دي کې دا کې وي. نو ما چا نه تپوس وکړه چې بله لار شته، وای په بل اړخ کې خلک وځي. هغه اړخ ته وکتم، ورغلم، نام مې وکتل، دې بل اړخ ته راتاو شو. نو هغه اصلي لار چې خلکو پرېښو هغه مې ولیدله. بیا په هغې ورغلم، نو یو بوډا قبلې ته شا کړې وه مونځ یې کوو. نو هغه بوډا ته مې حاجي صاحب ته خو قبلې ته دې شا ده چې مونځ کې. نو هغه چې سلام وګرځو، نو هغه وایي چې ته په بله لار باندې رالې، تا ګناه وکړه، ما که قبلې ته شا کړې ګناه نه ده. ساده وو، قبلې ته شا کول په مانځه کې دا ګناه نه ده، خو تا لار بدله کړه چې په کومه لار خلک راځي ته په هغې را نغلې، نو تا ګناه وکړه. نو دغه ځای کې پیغمبر علیه السلام او ابوبکر صدیق دواړه په دې غار کې وو، خو اول ابوبکر صدیق ننوته او ګیر چاپېره غار کې صفۍ وکړله، سادر وسره هغې ټوکړې ټوکړې کړ. او په دې غار کې چې کم کم ځای کې سوړې ساړه وې، هغې سوړو کې چړې ورکړې، سوړې بند کړې چې ته موزر شې را الوځي. او بیا سادر ختم شو، خو یوه سوره داسې پاتې شو چې هغې کې بوجه موجه ورنه کړې شوله. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغې ته پونډه ولګوله، او پیغمبر علیه السلام ستړی شوی و، نو ته سملا آرام کوه. نو ابوبکر صدیق خپل پتون نه بالغ جوړ کړ، خپې غزولې ده پونډه هغه دیوال کې چې کوم سوري نه، هغې ته پونډه لګولې ده. او پیغمبر علیه السلام په خپل پتون باندې سر مبارک ولګو او اوده شو. لږ سات پس هغې سوړه کې مارو، هغه راغې بهر کېده، هغې ته پونډه لګېدلې وه. ابوبکر صدیق لې ټک ورکړ، ټک سره درد راغې، ابوبکر صدیق نه خوځېده. وایي د الله محبوب آرام کوي، خلل پکې را نشي. یو ټک بل ټک چې دا ډېر زهر یې ور دې خپه کې ور داخل شو، نه د سترګو نه د ډېره درده اوښکه توی شوله، او هغه د پیغمبر علیه السلام په مخ مبارک توی شوله چې څاڅکي ور پرېوته. نو سترګې وغړو، ولې ابوبکره؟ وایي دې سوړه کې شدي او مالی ټک راکړه. وایي لرکه خپتې چې خپې لرکړه، مار را بهر شو. ابوبکر صدیق پې د کاڼي گزار کو چې په سر یې وړي چخڼي کي. و پیغمبر علیه السلام وایي ما اگر چې دا مار دی موزر دی، خو که قیامت کې دی وایي چې ته څنګه رحمت للعالمین ته موجود یې، زما سر چخڼه کېده. مار سره یې خبرې اترې وکړې. نو مار وایي چې موږ ته د پخوا نه دا خبره را رسېدلې ده چې د آخر زمانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دلته تشریف راوړي، نو زه ستا د دیدن په انتظار دلته کې ناست وم. اوس چې په ما اختر راغی، نو دلته راته د لار بند کړې، نو ما مجبوراً ټک ورکړ چې دې ما ته لار پرېږدي چې ستا دیدن وکړم. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته په زخم باندې پیغمبر علیه السلام خپل لالې مبارکې ولګولې، فوراً هغه ځای درد قلار شو. کافران سار اوګر او بیدار شو، ګیر چاپېره ګوري پیغمبر علیه السلام څه شو، هیڅ پته نه لګېږي. په دې عربو کې یو قسم خلک وو چې هغې ته به قیافه شناس وي. قیافه شناس دا ډېر ماهر وو، دوی به ځمکې ته کتل او د خپو نشان به معلومو، د هغې نه به معلومات کول. نو دغه قیافه شناس د عربو راوستل، او د پیغمبر علیه السلام د کوره هغه ځمکې ته کتل شروع کړل او روان شو. وی دلته قدم اخی دی، دلته قدم اخی دی، زه په دې قدمونو پسې روانو. د پیغمبر علیه السلام د کور نه غار سور پورې ورسېدو، وی قدمونه مبارک تر دې ځای پورې را رسېدلی دي. او د دې ځای نه پس پته نه لګي، یا خو دې غار کې ننوتل یا اسمان ته ختلی دی. دغه وخت کې الله پاک دوه کمترې را لېږلې دي،
او پر غار خلی کے اغوی اگے واچولی او جولاگی پکی جالے واچولی. ناغا قیافہ شناس چدا خبرو کہ وی دی غار تا ننوتی دی یا اسمان تا خطل دی دا اسمان دا خطل خو اغوی قائل نو کافرو وی اسمان تا خو خطی نشی او دی غار تا ننوتی ذکر لی قیافہ شناس تو استا پا عقل دی لعنت شی دا جال خود دیو نمودی دی چی دا پیغمبر علیہ السلام دا پیدایش نمخ که دا جالی شوی دی نو دی غار تا چی سوک ننوزی نو دا جال بش لی دینا اوی گوری نا کم تر یا دی دا با ما تی دینا دق وقتی ابو بکر صدیق او پیغمبر علیہ السلام دی غار که ناس دی میده اللہ محبوبه که دی خپل خپوتا و کتن نوز با من خوبی نی. پیغمبر علیہ السلام و یریگا ما لا تحزن ان الله معنا یریگا ما اللہ زمان سر دی و یو کافر دق وقتی که ناس دا پرتغاخ پرانز دا غار پخولی که میتیاز شروع که ای پیغمبر علیہ السلام وی که چری دمانگ لیدون دا بدلتا میتیاز کرده وی منگ نوی نی. فقد نصره الله فتحقيق سر الله امداد کړی د پیغمبر علیه السلام سره اذ اخرجه الذين كفروا فكم وقت چې اوست د پیغمبر علیه السلام لره هغه خلکو کفرو چې کفر یې کړی دی ثانی اثنین دویم کس و دی په دوو کې یو پیغمبر علیه السلام بل ابو بکر صدیق اذ هما فی الغار فكم وقت چې دا دواړه په یو غار کې وو غار سور کې اذ یقول لصاحبه فكم وقت چې پیغمبر علیه السلام خپل صاحب ته وی صاحب نہ مراد سوک دے ابو بکر صدیق دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیت دا قرآن نہ ثابت تھی سوک چوئے ابو بکر صحابی نہ دے اصل کافر دے ادا قرآن نے انکار کی وی لا تحزن غم جن کے گما ان اللہ معنا بے شک اللہ زمنگ سر دے. فانزل اللہ سکینتہ پس اللہ نازل کر تسلی و اطمینان علیہ پا پیغمبر علیہ السلام بانے و ایدہ بجنود لم تروہا او مضبوط و محکم کدل را بجنود پیو لخکر بانے لم تروہا چتا سنلی دا اغی لخکر لرا و جعل کلمت اللذین کفر السفلا او کلمہ او خبر دا اغی خلکو چی کفر کردی اغی کتا اگر زولا و کلمت اللہ ہی العلیاء او کلمه دا الله خبر دا الله هی العليا اغا پورتر والله عزيز حكيم الله پاک زبردست و حکمت والا ری. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.